انسانیت چې جماعت سره وکړه ناجایزه کار دی حکومتونه کوي. په معاشره کې جماعت سره وکړه ناجایزه کار دی حکومتونه کوي. د غریب سره په ګاونډ کې د خان اوسېدل ناجایزه کار دی حکومتونه کوي. نو لالې د دې وجې نه قوم د خانانو نه منه تنه فره کول په خپل اشعارو کې بلکې د خانانو د غلطو مخنیوی وکړي. د کومې دې وجې نه چې تاسو د غرو نفرت کوئ د هغه غلطو مخنیوی وکړي او هغه غلطه یې کومه مقامت کوي او په خپل اشعارو کې داسې نوی انداز راولې لالیا لکه څنګه چې رحمان بابا په اول ځل په خپل شعر کې پوره اسلامي دنیا چیلنج کړه چې محمد د گمراهانو رهنما دی. محمد د گمراهانو رهنما دی. محمد دی د ړندو د لاس اسا. لالیا تاسو د هغه رحمان بابا پیروکاران یې او تاسو د ړندو د لاس اسا یې د دې وجې نه لالیا دا تاسو چې په کومه لارې روان یې نو ډېر زر به زمونږ خانان او مونږ په یو بل کې تصادم شو بلکې وجره او خان دا د پښتون د معاشري ښکلا ده او خان چې په کومې غلطۍ روان شوی دی او دا معاشري نه خپل مقام ورته وي هغه ته د هغه غلطۍ ښودنه وکړي.